یا الله اوس څه شوی وای یا الله دا ستا کتاب دی زمونږ په ایمان دی وای یا الله مونږ دا جوړه ستا په کتاب باندې وکړه یا الله پاک مونږ به دې کتاب اجیانو د قوم مشران پر سټیج باندې ناس زمونږه مشران کشران د جرګې ارکان د قومي جرګې ارکان زمونږه انتظامیه خصوصا وارث خان او زمونږه د ایس پی صاحب زرداد خان او دا خوش علاقې د نور علما ملمانه څونه چې راغلي دي تاسو د الله تعالی په دوه جان خوشاله کړي خبره وګدو نو خبره ډېره زیاته وشوي مونږ د دې فریقین ډېر زیات شکریا ادا کوو او خاص کر د ظاهرشاه جي صاحب د ظاهرشاه د بچو او د سردار حسین دی د سید علي شاه دی د محمد ګل دی د ټولو بچو د قاری صاحب احمد خلیل د دې د ټول کور والے شکریا ادا کوو چې زمونږ دې کوششونو ته په درنښت سره باندې وکتل او دوی دا خبره تقریبا په 15 کاله کې نو کړی خو الله دې دوی له خیر او برکت ورکړي چې زمونږه د دې مرګرو په دې خولې باندې دا خبره وکړه نو مونږ بیا د دوی شکریا ادا کوو او دوی ته دعاګانې به هم کوو دواړو فریقینو په دعاګانې کوو او دا به د الله نه خواست کوو او دعا کوو چې الله تعالی د دوی دا کور او دا ګاونډ او دا رشته ومقه شانتې خوږه کړي ومقه شان د خیر کې لکه څنګه چې مخکې د خیر وه او خوږه وه او ګاونډ راغلی خبرې نورې نشم کولی واصف صاحب تحصیلدار صاحب تاسو ته خبره کړې ده په دې خبره کې چې مونږه کوم شي په طور د عذر یا په طور د دیت سره لیکلې دي هغه هم تاسو ته تحصیلدار صاحب ووایي صرف دونه به وکړو چې مونږ به دا فریقین دغه ځای ته دواړه طرفین راجمع کوو هغوی به د یو بل سره تر غاړه باسو د هغې سره سره به مونږه په قرآن باندې دا جوړه کوو قرآن شریف وروړو او دواړه فریقین به په هغې باندې لاس ږدي د هغې سره مونږ دا اعلان کوو چې دې جوړه کې مونږه 2 کروڑ روپۍ جرم ایښودلی دی که چېرته په دې جوړه کې الله دې نه کړي الله دې نه کړي خلاف ورزي وشوه نو د خلاف ورزۍ په صورت کې به دا کوم شي په صورت د دیت کې چې اخیستلی شوي دی انشاءالله دې به کېږي دا کوم شي چې په صورت د دیت کې اخیستلی شوي دی دا به هم ضبطي او نور 2 کروڑ روپۍ به هم په هغه کس باندې جرم وي چا چې خلاف ورزي کړې وي د دې سره سره د زړه نه به انشاءالله مونږه د زړه نه معافي کوو زړه رشته نه په دې کې کلیوالي ده ګاونډګري ده او خصوصا مونږه د دې سید علي شاه دی او د محمد ګل دی او د رسول خان جي صاحب دی فوجي جي صاحب جان محمد دی د ټولو نومونه زه نشم اخیستی مونږ چې همیشه راغلي یو زمونږ د استادۍ او زمونږ د مشرۍ خیال ساتلی دی د دې بل فریق خو خامخا یو عرض او هغې کې خو به راتلو مقصد یې خو مونږ چې دوی ته راغلي یو نو دوی زمونږه خیال ساتلی دی هغه الله ته دوی له خیر او برکت ورکړي او الله تعالی دې د شرونو آفتونو نه مونږ بیا هم دوی سره همدردي ده مونږ شل ځله دوی ته ویلي دي چې تاسو زمونږ بچی دا بل فریق مونږ ته داسې مالدار ښکاري او تاسو مونږ ته داسې خپل رونه ښکارئ نو تاسو چې زمونږ ته خپل رونه ښکارئ زمونږ بچی زمونږ د اشنا زامن یې مونږ به تاسو سره همدردي کوو بیا به هم درسره همدردي کوو دوی هم زمونږ احترام کړی دی الله دې تاسو او دا جرګې والا او فریقین او انتظامیه په خیر باندې خیریابه کړي د شرونو آفتونو نه الله تعالی په امان کې وساته زما دواړه فریقینو ته خواست ډېر زیات ناوخته دی چې دواړه فریقین دې دغلته راشي مشران دې ټول